احمد خدای چې ډیر بخون کې او مهربانه ده او بیا درود او محمد صلی الله علیه و علیه وسلم چې انسانیت سره به حد امینه کړي. ډیر ګرانو ملګرو السلام علیکم په خیر علی ستړي ماشي ډیر خوشاله ستاسو په لیدو ستاسو پر اتګ او دا یقینا د خوشاله موخه ده چې نن مونږ د هغه چا د کتاب د مخکتنې دستوره کوو چې ټول عمر یې دلته د پښتو پروګرامونه کړي دي، پښتانه راغونډ کړي دي، د پښتنو شاعرانو او ادیبانو قدر یې کړی دی، هغوی نازولي دي، د هغوی د کتابونو مخکتنې کړي دي. نو نن ډیره د خوشحالۍ موقع ده چې مونږ د هغه شخصیت د کتاب د مخکتنې دستوره کوو. زه د دې پروګرام د صدارت دپاره زمون د پاکستان اسوسییشن دبئی صدر زمون ډیر محترم ګران خاغلی ډاکټر ضیاء الحسن صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او په خپل صدارت دا غونډه ونمانځي. ډاکټر ضیاء الحسن صاحب خصوصي میلمانو کې زمون د برې پښتونخوا یو دوه خاغلی په پښتو او پښتونولۍ ورک مین دي چې هغه به زمونږ په دې پروګرام کې خصوصي میلمانه وي. په هغوی کې زمونږ یو ملګری رارسېدلی دی او بل د خپلو مصروفیاتو له کبله لا په لاره دی، درنګ ساعت کې به رارسي. زه عبدالله شاه ژوندون صاحب ته ډېر په محبت بلنه ورکوم چې هغوی راشي او مونږ سره د خصوصي میلمه په حیث دا غونډه درنه کړي. زمونږ بل خصوصي میلما خغلی هلال یسینی صاحب په لاره دی چې هغوی راشي، هغوی به مونږ سره دلته تشریف لري. خو د هغې نه مخکې چې هغوی راورسي مونږ دا پروګرام مخکې بوزو ځکه چې وخت هم رانه تیریږي او دلته د وخت تقاضم دا ده چې څومره زر دا پروګرام راغونډ شي دومره ښکلی کیږي. زه د پروګرام د باقاعده آغاز دپاره حافظ جمشید صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او د قرآن کریم په مبارکو آیتونو د دې غونډې پیل وکړي. حافظ جمشید صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. جزاك الله.
پروگرام په مخ کې بوزو خو زه د دې پروگرام په پیل کې ټولو ملګرو ته خاص کوم چې هغوی دا خپل موبایلونه یا خو بند کړي او یا سایلنټ کړي ځکه چې خلل به نه پیدا کېږي مزاحم کېږي به نه په دې پروګرام کې زه غواړم چې د خپل طرفه او د خپلې ټولنې د طرفه د شمشاد ټلویزیون د ټول ټیم په خصوصا د نزار یوسفزی صاحب شکریا ادا کوم چې هغوی نه صرف په خپله په ډیره مینه راغلل بلکې سره د خپل ټیمه راغلل او زموږ پروګرام ثبتوي لګیا دي زه د خپلې ټولنې د طرفه او د خپل طرفه د هغوی ډیر زیات مننه یم زه د خیبر ټلویزیون د ای وی ټی خیبر د ټول ټیم او خاص کر د خیبر نیوز د ټول ټیم ډیر زیات ممنون یم چې هغوی هم راغې او زمون غونډې ته درانه خور کو زمونږ به غونډه ثبتوي لګیا دي پروګرام دغسې مخکې بوزو ښاغلی اعجاز خټک صاحب په ادبي حوالې په یو ای کې د هیڅ تعارف محتاج نه دی اعجاز صاحب تیرو دوه دیرشو کالونه بلکې درې دیرشو کالونه لګیا دی د پښتو په خدمت کې د پښتنو په خدمت کې د هغه په دې اسوسیشن کې هم خدمات پاتې شوي دي شلو کالو دوه لسیزو نه زیات هغوی پاکستانی کمیونټي ته خدمت نه صرف پښتنو ته بلکې ټولې پاکستانی کمیونټي ته خدمت کړی دی هغه د هیڅ تعارف محتاج نه دی زه نه غواړم چې د اعجاز صاحب تعارف زه وکړم اعجاز صاحب په خپله د خپل ځان پیژنګلوم ده په خپله د خپل ځان تعارف هم دی زه اوس نزار یوسفزی صاحب ته بلنه ورکوم چې هغې راشي د اعجاز صاحب په هکله او زموږ د دې غونډې په هکله او یو دوه درې خبرې وکړي اډېرې مزیدارې خبرې کړي نزار یوسفزی صاحب